سلامونه دوستانو. څنګه کولی شو چې په نوې طریقه سره پرې انرژي راوباسو یا وړیا برق راوباسو؟ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل بټن ووهئ. یوه دانه د کولر د پنکې بولټ، پخواني د کولر پنکې او هغه واټر پمپ چې په چلېدی دغسې بولټ و، نو یو دانه دا بولټ راخلو. یوه دانه ډي سي موټر دی او د موټر پولۍ ده. درنو دوستانو، چینل در سره سبسکرایب کړئ د نورو ویډیوګانو لپاره او دغه رقم د بیل بټن ووهئ تر څو ستاسې مخې ته نورې ویډیوګانې هم راسي. هو عروس